السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دا د اوتمانزو د فوټبال ګراوند دی. د دې حالت ته تخیم په دې ویډیو کې دا د دې حالت دی. دا ټیم یې سری دی, بس قسمت یې د لاسه په دې کې یو کار هم نه کیږي. تقریبا سو 40 لاکھ روپیه په دې باندې اوسو لګې دي. او دا ګراوند چې دی نو د دې حال تاسو ګورئ, دا د دې حالت دی. دا جی د اوتمانزو کمیټي ګراوند دی د فوټبال, دا د دې حالت دی. تقریبا 40 لاکھ روپیه په دې باندې لګېدلی دي او ښکاري پکې نه. دا څه وجه ده؟ دا د ټیمې د میلو د وجه نه, دا د دې ګرون حالات دي. دا د فوټبال یو فول دی او بل بل فول دی کې چې میلې کېږي. او بس قسمت نه سپورټس لا څوک ترجیح نه ورکوي. نو دا ګراوند چې دی نو دا صرف د غواګانو د میخو د پاره استعمالیږي. دې نه علاوه ټیمې والا چې بل کوم ځای استعمالوي د میلې د پاره, نو هغه د پارک ځای دی کوم چې د ماشومانو پارک دی, هغه هم دوی د میلو د پاره استعمالوي, چرګانو د پاره, د دې هر څه د پاره. دا د ماشومانو پارک دی کوم چې کباړیانو کې زانګوګانې مانګوګانې ولې خرابې کړې دي. او دا حالات دی, دا به تاسو کتی شي دې کې چرګانو د کمتره میلې کېږي. دا زانګوګانو حالات دي. دا د چلو حالت دی. دې پسې غواګانې میخې دا تړلې کېږي. نو د دې د لاسه چې دی نو دا جنګلو ته وګوره, دا جنګلو حالات دي او دې د دیوالونو حالات دي. د دې د لاسه چې دی نو کومېټې تبا ده, ځکه چې څوک یې تپوس نشته. بل زمونږ بس قسمت یې دا چې په اوتمانزو کې سیاسي ښه لیډر نشته, نو د هغې د لاسه دا حالات زار دی. دا د فوټبال د فولونو حالات دي کوم چې د ګل میله پکې کېږي. نو څوک پسې ساري تړي, څوک پسې سکي, څوک سکي, نو بس د هغې د لاسه دې نه د اوسپنې وړي دي.